السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. درنو لیدونکو، هیله ده چې تاسو ټول روغ جوړ او د ښه صحت خاوندان بیاست. نن تاسو ته طب پوهنځي د درسونو په جریان دا ځل د فزیولوژي مضمون دویم درس وړاندې کوم. په تیر درس کې موږ تاسو د فزیولوژي د علم تعریف زده کړی وو. وینه مو وپېژندل، د وینې اجزا مو وپېژندلې. په هغه کې موږ تاسو لومړی آر بي سي را شروع کړله. آر بي سي موږ تاسو وپېژندل. نن موږ تاسو دا زده کوو چې آر بي سي د جوړېدو دپاره کوم فکټورونه مهم دي. او بله خبره دا ده چې موږ تاسې دا هم زده کوو چې سره حجرات یا آر بي سي په کومو ځایونو کې جوړیږي. موږ تاسو لومړی د آر بي سي د جوړېدو لپاره مهم فکټورونه وایو. هغه موږ تاسو وایو چې لومړی د آر بي سي د جوړېدو لپاره مهم فکټور هغه اریتروپویټین دی. دا یو هورمون دی چې زموږ تاسې د بدن په کیږدۍ کې 90% جوړیږي او 10% بیا د لیور او د نور انساج په واسطه جوړیږي. زموږ تاسې بدن چې کله د هایپوګزیا سره اخته سي، کله چې زموږ بدن په هایپوګزیا باندې اخته سي، یعنې انساج ته په کافي اندازه وینه ونه رسیږي، نو په دې وخت کې زموږ تاسې د کیډنۍ څخه یو هورمون ازادیږي چې د اریتروپویټین په نامه یادیږي. دا هورمون دا کار کوي چې زموږ تاسې په وینه کې د وینې په سطحه کې د آر بي سي شمیر زیات کړي. نو موږ تاسې وایو چې د آر بي سي د جوړېدو لپاره یو مهم فکټور اریتروپویټین سو. د هغه وخت د کیډنۍ څخه ازادیږي کله چې زموږ بدن په هایپوګزیا باندې اخته سي. هایپوګزیا دا معنی چې زموږ د بدن انساج ته په کافي اندازه اکسیجن ونه رسیږي، نو بیا د پښتورګو د خوا څخه یو هورمون ازادیږي چې هغه د اریتروپویټین په نامه یادیږي. بل موږ تاسې داسې وایو چې د سرې حجرې د پخېدو لپاره مهم فکټورونه، دا خو د آر بي سي د جوړېدو لپاره مهم فکټور سو. اوس موږ تاسې راځو د سرې حجرې یا د آر بي سي د پخېدو لپاره مهم فکټورونه وایو. هغه درې دي: یو ویټامین B12 یا ویټامین B12، ویټامین B9 یا فولیک اسید هم ورته وایي. بل انټرنسیک فکټور دی. که دغه درې فکټورونو څخه هر یو نه وي، هر یو کم سي، زموږ تاسې بدن په میګالو بلاستیک انیمیا باندې اخته کیږي. موږ تاسې ته ټول په تفصیل سره وایو. که چیرې ویټامین B12 کم سي په بدن کې، موږ وایو ویټامین B12 چې دی دا د ډي ان اے په حجراتو کې د ډي ان اے د جوړېدو لپاره مهم دی. کله چې په حجراتو کې ډي ان اے دوه چنده نسي، ډي ان اے جوړ نسي، نو حجره نسي کولی چې ویش وکړي. په دې وخت کې چې کله حجره نسي کولی ویش وکړي، نو هغه حجره دغسې غټه پاتېږي او د هغه څخه نوي حجرې لاسته نه راځي. زه به تاسو په مثال کې تشریح کوم په دې ډول سره. مثال دا لومړنۍ سره حجره ده، آر بي سي ده. کله چې دا خپل اعظمي حد ته ورسېږي، مثال خپل اعظمي حد ته ورسېږي، مثال غټه سي، ویش ته برابره سي، نو په دغه وخت کې چې ویټامین B12 کم وي، ډي ان اے نه جوړیږي. ډي ان اے موږ تاسې وایو نه دوه چنده کیږي. حجره غټه سوې ده خو ډي ان اے نه ده جوړه سوې. موږ زده کړي دي چې ډي ان اے چې دوه چنده سي بیا حجره ویش کوي، خو په دې ځای کې ډي ان اے دوه چنده سوې نه ده، جوړه سوې نه ده. یعنې نو دغه حجره نسي کولی چې په دوو نوي حجرو باندې وویشل سي. دا نسي کولی چې په دوو نوي حجرو وویشل سي. نو په دغه وخت کې زموږ تاسې دغه آر بي سي اعظمي حد ته هغې سایز غټ سوی دی. دغه سایز یې په دې خاطر غټ سوی چې موږ وایو کله حجره چې ویش ته اماده کېږي هغه خپل سایز غټوي. په دې وخت کې خو نور مشکل نشته، یوازې مشکل دا دی چې ویټامین B12 نشته، نو ډي ان اے جوړیږي نه. چې ډي ان اے جوړه نسي، نو دغه حجره دغسې غټه پاتېږي، دا په دوو نوي حجرو نه بدلیږي. دغه حالت ته چې سره حجره دغسې غټه سي او په دوو حجرو ونه ویشل سي، دغه څخه نوي حجره لاسته رانیسي، دغه حالت ته میګالو بلاستیک انیمیا وایي. د دې څه معنی؟ میګا معنی غټه، میګالو معنی غټوالی یا غټ، بلاستیک معنی اومه. میګالو بلاستیک انیمیا یعنې دا به هغه کمخوني رامنځ سي په بدن کې، به هغه کمخوني یا انیمیا رامنځ سي چې د هغه سرې حجرې سایز به میګا غټ به وي او بلاست معنی اومه به وي. موږ تاسې وایو چې کله دغه آر بي سي خپل اعظمي حد ته ورسېږي، خپل د ویش حد ته ورسېږي، کله چې دا په میچر آر بي سي بدلیږي، په دې وخت کې دا ویش کوي. نو خو د ویش دپاره موږ ویل ډي ان اے مهمه ده. ډي ان اے نه جوړیږي ځکه چې B12 نشته. چې B12 نشته، نو دغه حجره دغسې غټه پاتېږي او زموږ تاسې په بدن کې میګالو بلاستیک انیمیا رامنځته کېږي. دویم فکټور چې موږ تاسې وایو هغه انټرنسیک فکټور دی. موږ وایو دغه انټرنسیک فکټور څه کار کوي؟ کله چې زموږ تاسې غذایي مواد وخورو، د هغه څخه B12 مثال ویټامین B12 آزاد سي. دغه ویټامین B12 کولمو ته معدې ته راځي. کله چې معدې ته راسي، په معده کې یو انټرنسیک فکټور دی چې دغه فکټور په معده کې
د پرېټل حجراتو څخه ازادېږي. دا فکټور دا کار کوي چې دغه ویټامین B12 وپوښي. مثال هغه ته کور ورکوي، په دې خاطر کور ورکوي چې دغه ویټامین B12 باید تر کوچنۍ کولمو تر ایلیم برخې پورې ورسېږي، هلته باید جذب شي. نو دی باید دغه انټرنسیک فکټور دا کار کوي چې دغه B12 تر هغه ځای پورې خوندي وساتي. که چیرې انټرنسیک فکټور نه وي، ویټامین B12 نشي کولی چې تر کوچنۍ کولمو پورې ورسېږي، هلته جذب شي. د ویټامین B12 د جذب لپاره مهم فکټور چې دی هغه انټرنسیک فکټور دی. دا فکټور دا کار کوي چې دغه ویټامین B12 شاوخوا کور کې هغه وپوښي او د کولمو د معدې د انزایمونو څخه هغه وساتي او په سالم ډول سره و کوچنۍ کولمو ایلیم برخې ته ورسي، هلته جذب شي. هلته چې کله دوی ورسېږي، دوی دواړه بیرته جلا کېږي، ویټامین B12 جذبېږي. دا موږ تاسو وایي چې انټرنسیک فکټور هم مهم سو. دا ځکه مهم دی چې د B12 په جذبولو کې مهم رول لري. B12 که چیرې انټرنسیک فکټور نه وي، B12 نه جذبېږي، ځکه که چیرې دا نه وي خو هغه د معدې د انزایمونو په واسطه، د کولمو د انزایمونو په واسطه له منځه ځي. بل مهمه خبره ویټامین B9 یا فولیک اسید ورته وایي، دا هم دغه رقم دی لکه B12. که چیرې دا کم وي هم د انسان بدن کې سره حجره DNA دوه چنده کېږي نه. کله چې DNA دوه چنده یا جوړه نه سول، نو په دې وخت کې دا حجره دغسې غټه پاتېږي. لکه په دغه مثال کې حجره دغسې غټه پاتېږي، په دوو نوو حجرو نه بدلېږي. نو په دې وخت کې حجره دغسې غټه پاتېږي او اومه حجره به په پخو حجرو باندې نه بدلېږي. دې ته بیا میګالوبلاستیک انیمیا وایي. موږ مخکې هم وویله که چیرې په دې کې هر یو فکټور کم سي، میګالوبلاستیک انیمیا رامنځته کېږي. ورپسې موږ تاسې راځو د سرې حجرې د جوړېدو ځایونه وایي چې په کومو ځایونو کې جوړېږي، د بدن په کومو برخو کې جوړېږي. لومړی موږ تاسې د مور په نس کې وایو، او بل کله چې کوچنی پیدا سي د زېږېدو وروسته په دغه دوه حالتو کې موږ تاسې وایو. لومړی په لومړي ټرایمستر کې، ټرایمستر دا معنا چې لومړنۍ درې میاشتې، ټرایمستر معنا لومړنۍ درې میاشتې. د مور په نس کې چې کوچنی لومړنۍ درې میاشتې کې دغه حالت ته لومړی ټرایمستر وایي. په لومړي ټرایمستر کې د RBC په یکساک هغه ایمبریولوژیکي کڅوړه کې جوړېږي. په دویم ټرایمستر کې د یکساک څخه د RBC راځي، د لیور و د سپلین و د لیمف نوډ په واسطه جوړېږي، هغه ته انتقالېږي، دغه په واسطه جوړېږي. یعنې وروسته بیا دویم سیمستر کې بیا دغه RBC د لیور په واسطه، سپلین په واسطه او لیمف نوډ په واسطه جوړېږي. خو په آخري دریم ټرایمستر کې موږ تاسې وایو بیا په بون میرو کې جوړېږي. په لږ اندازه سره په لیور او په سپلین پاک کې په لږ اندازه جوړېږي، خو په زیاته اندازه په بون میرو کې جوړېږي. دا د زېږېدو په وخت د زېږېدو څخه مخکې د مور په نس کې و. بل موږ تاسې وایو د زېږېدو وروسته کله چې ماشوم پیدا سي تر 20 کلنۍ پورې د RBC په بون میرو یا د هډوکو په مغز کې جوړېږي. تر 20 کلنۍ وروسته بیا موږ تاسې وایو د RBC چې د هغه یوازې په هموارو هډوکو کې جوړېږي، هموار هډوکو یا پلټ هډوکو کې جوړېږي. لکه سټرنم مثال هموار هډوکی دی، ریبز او ورټبرای دی یا ایلیم هډوکی. په دغسې هموارو هډوکو کې بیا RBC جوړېږي، خو د یوازې د اوږدو هډوکو په نهایاتو کې جوړېږي. موږ تاسې زده کړل چې تر 20 کلنۍ پورې د انسان RBC د هغه د اوږدو هډوکو په بون میرو کې جوړېږي، د اوږدو هډوکو په بون میرو کې جوړېږي. خو کله چې تر 20 کلنۍ واوړي بیا د اوږدو هډوکو نهایتو کې یوازې جوړېږي په لږ اندازه سره، او په هموارو هډوکو کې په RBC جوړېږي. دا د RBC د جوړېدو هغه ځایونه سول چې موږ تاسې په دې درس کې زده کړل. تاسې څو مهمې خبرې زده کړلې. یو مو دا زده کړل چې RBC د جوړېدو لپاره کوم فکټورونه مهم دي. بل مو دا زده کړل چې د RBC د پخېدو لپاره کوم فکټورونه مهم دي. موږ ویل د جوړېدو لپاره مهم فکټور اریتروپویټین دی، او د پخېدو لپاره بیا 3 فکټورونه مهم وو. یو B12 فولیک اسید او انټرنسیک فکټور وو. موږ وایو چې دغه B12 چې دی دا د که چیرې جوړ نه سي، زموږ تاسې حجره سره حجره غټه پاتېږي، ویش نه کوي، په میچر حالت نه اوړي، دغسې حجره غټه پاتېږي، میګالوبلاستیک انیمیا رامنځته کېږي. د دې لپاره چې دغه ویټامین B12 په صحیح ډول په کولمو کې جذب سي، نو باید یو فکټور وي. هغه فکټور د انټرنسیک فکټور په نامه یادېږي چې دغه B12 تر کولمو پورې په خوندي ډول سره انتقالوي، تر هغه ځای پورې په محفوظه ډول وړي. که چیرې انټرنسیک فکټور نه وي، خو بیا B12 د کولمو یا د معدې تیزاب په واسطه، انزایمونو په واسطه له منځه ځي او کوچني کولمو پورې نه رسېږي، هلته جذبېږي نه. او درېیمه خبره چې ویټامین B9 یا فولیک اسید دا هم دغه رقم دی چې حجره DNA نشي جوړولی، هغسې غټه پاتېږي، په میچر حالت نه اوړي، هغسې اومه پاتېږي او انسان کې د میګالوبلاستیک انیمیا رامنځته کېږي. بله مهمه خبره هغه موږ دا وایو که چیرې د هر علت څخه د هډوکو مغز RBC جوړه نه کړي،
په مثال د زېږېدو وروسته په هر علت رمینځ په هر مشکل د هر ناروغي له امله که چیرې آر بي سي د هډوکو د مغز په واسطه جوړ نه سي بیرته دغه د آر بي سي جوړېدل د مور په نس کې چې کوم ارګانونو آر بي سي جوړه بیرته دا کار هغه ترسره کوي. یعنې کله چې انسان پیدا سي د په بدن کې آر بي سي د هر مشکل له امله په بون میرو کې جوړ نه سي نو بیا دغه آر بي سي جوړېدل په لومړنیو ارګانونو کې ترسره کېږي لکه په لیور او په سپلین په لمف نوډونو کې. موږ تاسې مخکې وویل چې د زېږېدو تر مخه په دغه ځایو کې جوړېږي نو که چیرې د زېږېدو وروسته په بون میرو کې مشکل رالي بیرته د هغه لومړنیو ارګانونو په واسطه آر بي سي جوړېږي. دا زموږ ستاسو د نن ورځې درس و. تر بل درس په روغتیا په امان ښې چارې.